د رمضان مبارک میا شروع کې دوه والا دا برکتی میاشتا نبی کریم صلی الله علیه وسلم د رمضان د میاشتې د شروع کې دوه یو ورځ مخکې د شوقدر میاشتې په اخیری ورځ صحابه کرام ته یو اوږد بیان کړی دی. زمان د زړه خواهش دی چې د نبی علیه السلام مبارک هغه بیان او هغه تقریر هغه تاسو ته پوره واورم، لکه چې نبی علیه السلام مبارک دا بیان د رمضان نه یو ورځ مخکې کړی دی او د رمضان متعلق یې کړی دی او ډېر جامع بیان دی. د حضور پاک مبارک حضرت سلمان رضی الله عنه فرمایي، سلمان فارسی کې دا د حضور پاک مبارک دی نزدې ملګری پاتې شوی دی. دی وی خطبنا رسول الله صلی الله علیه وسلم فی آخر یوم من شعبان، وی د شعبان د شوقدر په اخیری ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ ته یو تقریر او یو خطبه وویله. نو فقال وفرمایل، یا ایها الناس، اے خلقو، قد اظلکم شهر مبارکن، شهر عظیم مبارکن، فتاسو یو ډیره لویه میاشت راله، سبا رمضان شروع کیږي. قد اظلکم لکه دا حضور پاک کې فرمایل، نو په سبا رمضان شروع کېده، ممکن نه زمونږ هم سبا شي، امکان لري. قد اظلکم، تاسو باندې را پریوتا شهر یو میاشت، عظیم ډیره لویه میاشت ده، مبارکون د برکت میاشت ده. حضور پاک مبارک چې عظیم ورته وی لویه، د لویې دا مطلب نه دی چې د نورو میاشتو به دېرش ورځې او دا به یو دېر شي، یا د نورو به یو کم دېر شي او دا به پنځه دېر شي. لویه د ثواب او د عبادت په اعتبار ده چې د نورو میاشتو په نسبت په دې کې د الله عبادت زیات دی، د نورو میاشتو په نسبت په دې کې د الله ثوابونه زیات دي، د نورو میاشتو په نسبت د دې مرتبه لویه ده. عظمت په مقدار کې مراد چې یو شی په اندازه او مقدار کې لوی شي، او عظمت د ثواب او د برکت او د شان او د اندازې او د قدر په لحاظ وي. لکه یو مولا دی په قدر راکوټه دی او خلق وایي یاره ډېر لوی مولا دی، نو هغه د هغه علم په مقدار لوی دی. دارنګه دا میاشت چې حضور پاک ورته عظیم وایي لویه ده، نو دا په مرتبه کې لویه ده، دا په ثواب کې لویه ده، دا په عبادت کې عظمت لري. عظیم مبارکون د برکت میاشت ده. برکت څه ته وایي؟ برکت دې ته وایي چې یو شی لږي او کار پرې ډېر وشي. لکه خلک وایي هلکه دې پلان کې خو یو دېګ وریجې پخې کړې خو ډېر لوی برکت و پکې. څه مطلب؟ چې په دې عموما مثلا سل کسه مړېږي او په دې دوه سوه کسان مړ شو، د پلانکي په دې ډوډۍ کې برکت دی، ډوډۍ لږه او کار پرې ډېر وشو. نو حضور پاک فرمایي چې دا میاشت عظیم مبارکن د برکت میاشت ده. عمل بلد کې ثواب به درته ډېر ملاوېږي، محنت به لږو کې مزدوري درته ډېره زیاته ملاوېږي، دې ته برکت وایي. ځکه نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د رمضان دا میاشت یو انسان ونیسي روجې، نو په دې کې یو اخیری شپه راځي هغې ته لیلة الجایزه وایي، د بدل ورکولو شپه. نو رب العالمین په دغه موقع باندې خپل فرشتې راغونډ کړي او فرشتو ته فرمایي چې اے فرشتو، تاسو نه تپوس کوم چې یو مزدور مزدوري وکړي، نو مالک په دې مزدور له د مزدورۍ څه اجر ورکوي چې دې پرې خوشحاله شي؟ وایي الله مزدوري چې ولا پوره اجر ورکړي چې څه ورسره کړی دي، او په اسانه ورکړي او زر یې ورکړي، نو په دې دا مزدور خوشحالېږي. وایي ښه اے فرشتو، الله پنځه قسمونه خوري، پنځه
زما د پخپل ذات پخپل خپل صفاتونو پخپل لویه او پخپل لویه بادشاہ ہے او پخپل وی شان او قدر قسمی چې دا کوم خلق د رمضان د روزي اونی ولې دی له بده پورا ثواب ورکوم او دا ټول به بخم دوست برکت شو کنه شو دا لوی برکت دی زمارونو چې رب العالمین پنځه قسمه خوري چې څوک د رمضان روزي اونی سي نو دا ټول بخم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کہ رما در تکم حدیث علصت من سام رمضان سوک کے در رمضان رو جیو نسی ایمانا و احتسابا خونیت در ایمان یعنی رو جی خنور قومنم نسی یہودیانم نسی عیسائیانم نسی خدا رو جی چی دی قدیب باعث در اصلاح انسان ایمانی دیب مسلمانی در مسلمانے پا وجبے نسی اذا مسلمان او ما تقبل پیغمبر کے پچامی ایمان روڑے دے اغدا روجی وی دی نو یو بے باعث ایمانی دے ایمان سرب دا روجی نسی و احتسابا دویم بے دا اللہ دا رضا دا پارا نسی نیت بے دا ریا کارے نی دا نیت بے نی اذا خلق و تویم چی ما روجی ونے والے او خلق وچی فلان کیرے روجہ دار دے ولی کدے او انسان ید دا اللہ دا رضی دا روجی قبلی گی او قنیت دا اللہ دا رضا نی بل نیتی وہ عباد عبادت اجر نہ ملے گی یا صلیو پا بنی اسرائیلو کے احیاء علوم الدین کے امام غزالی رحمت اللہ علیہ دا واقع لکلے دا او دیر نیک سلے و عابد و بن دا عبادت گزار اگا دا اگا پا علاقہ کی او اونا وا او خلق دا اگا اون عبادت شروع کرو بعض خلق کی قمق الخلق کی شیطان و تپلکی او شی وروا چی نو خلق دا غی نبی آغا گناہو نا شروع کی بس اون خلق عبادت شروع کو چاب اوی دے سر زما بیمار جوڑے گی چاب اوی تا بچی نکی گی دے اون لدی دی غوٹا دے ورکی بچی بے پیدا کی گی او چاب اوی چی کچر تے یو سلی آغا مال نلری دے اون سر ادا چلو کی مالدار بچی اسم بعض خلق دی دے زیارتنو لہ سو کولے یو گوٹے ورکے یو سو کے وخول دو گوٹے ورکے یو سو گرے گوٹے ورکے دا طول دا جاہلیت رسمونے دے دا گناہ کار دے نو دیتا اگا اونے سر بخلقو دا گناہ کارو نہ کول شرکی عملو نہ بے کول دا شرک عمل بے کول چے دا نیک سوی خبر کے دا عابد عبادت گزار نو دا تبرگی پا ہوگا کول کہ دا ورزم کی دا اونہ وہم کہ دا مسئلہ ختمش لکہ زمارو دا حدیبیی پا موقع صلح حدیبیی چی پا کم میدان کے شوی وا اگا میدان کے نبی علیہ السلام سر دا کافر و جگڑا جوڑا شوا او حضور پاک مبارک فیصلہ اکا چیز ورزو او پا مکہ مکرمہ باندے حملہ کو لکا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ لے گلیو دا صلح دا پارا او دا پراپیگنڈا جوڑا شوا چی کافر و عثمان رضی اللہ عنہ شہید کو نو نبی علیہ السلام دیو اون الان در صحابونا بے اکبر رشتا لاسی و سلمی لوکا چے سوپ با ما سر زین سور نسا و تا پارا صحابو اغیت یو پا یو آلل او دا حضور پاک پلاس کے لاس ورد چے سیب بالکل منگ با زانون وجن ارس بکو و منگ با زور او منگ با پا مکہ مکرمہ چے در کافرون دا حضرت عثمان رضی اللہ عنہ بدل باخلو اگر بے عد دون اللہ تا خوخشو چه اللہ قرآن شریف کے دا آیت نازل کر لقد رضی اللہ عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت شجرتے کم مسلمانانو جی تاثر دا غا اون لاند بیعتو کر اللہ دا دیر طور نا خوشحال دے اللہ و عزت رازیم دا دیر ری اعلان دے جناب اگا اون چی دا کمی اون لاند دے دا حضور پاک سر بیعتو شو خلق و دا قرآن مبارک اون دا نو بیا و سر خلق و غلط اعمال شو روک لل لکه بعد ناقص خلق هم دا باندو برات لل چابا تولا داغی سر اویزان دولا و چابل کارو چابل چابل حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ چا خبر کر چی دا خفلان که اغا اون سر خلق دا اعمال کئی اراغ اغا اون روی خلق مکلن چی دا خو یو اون دا لس کا لپس با پخبلن پریو دی ختمی گی با راشا چی ختم کم چی دا گناہ دا مسئلہ ختم شی دارنگی رانے کے انسان لا تبرگی پو گکو ویدے انہیں سر خلق دے گناہ کارو نہ کئی نورا شداؤنا ختم کار شیطان دے یو گناہ سری پشکل والا مخل را رہے ویدے سکے حضرت کرسے نیک انسان تاوی یرد اپلان کے انہ چدا
خلق عبادت کئی او خلق پکی گناہ کئی نو تبر میں پوگا کڑی رزم آغا اونوا او توی زمان اقبل عبادت کوا نیک وقت ساپا ہو نسو تو اقبل نیکی کوا او اقبل عبادت کوا زان لطیم سلا خراب ہے دی دون وقت غطاب علا ذکر پولے شو او توی تب پقلار کین علا اونوا ما تو گورا سوری داندے تی خلق کی نی خلق پیش او کار پیشا تو اقبل عبادت کوا خیر دنا من لوی خان دی پریدم دا بڑا وطا وی دی نیک سالی تا وی نری پریدم وی تمی سنگ نا پرید پا پردونو شو چه پا پردونو شو دا نیک سالی لگی شو آقا بوده او چت کاؤ زمکی لی رو برو او دا پاس پا دا سینا وطا که ناس پر تو سنگ ما منی که یرا بس وی پریم دا کسا دی خواقی کوا چه پری خواه دی دا روان شو دا بودا شیطان دا بودا پا شکل دی بیا پا خیلی ورده دی وی گورم می نتر تا کوما تو پا اونه سکه چه اونه وی خلق پیش و خپل کار پیشا تو خپل عبادت کوا کنا او سوک برا سر جگلو کی او سوک برا سر پریشانی پیدا کی علاکہ پریمی دا راونا واما خلق دے کے نات گناہ عملو نا کئی بے نشی والے بیا سر پا جگل شو بے او دل خمیرو پر دولے بے او چت کوا دا بورا ازم کے لراو براو او پسینا والا کے ناس تن چھے کے ناس والا اگر بیا می نزداری و تشورو کوئی زوس واق پلا ونا دے خما پریدا تے پاس ایتے بیا دا بورا ونا دے یار یو خبر در خاص تکو یو خبر در تکو را نیک سڑی و تاوی وی سو ظالما دو دل دل باند زانو مگ او تن صبر گی وی دا سیو کہ یو خبر تکو زب تعالی 3 روپے هر سار در پم کترا پاسے دا بالخ لاند بر 3 روپے پرتی وی او دا ونا موا بدر مو کو خیرات کو کنا او صدقے پہ کوا او نیکی پہ دوڑ لکے وتا خبر ورو اچو او داونه سلاوی سوک کو تا گنام کئی غوری خلقی دا سوری دان نیم کئی نی خلقو تا سارویم تاری او پلار خشتا سوریم دے او جگلی با سر خلقو کی سری جا درو رو پو ووری دلو وی رشتیا وی وی بس خکد تا تا سار دا بالق لان دے دری روپے نوی پراتے نوچے سر خوخی سبا ہوا ہونا کر راز مایش کو کا دوی دے رکھ واپس چی واپس شو دشو چی سار پاسے دا بالق لان دے دری روپے پراتے علاکہ سالی کو جو خوا سالی خوا تیرا روان شو اس پلار اکتا بودا سپین گیرے بیا ورطا شیطان دا بودا پشکل والار دے وی سکے حضرت وی دماغا اونا واما وی گورا ما در تا مخکم ویلیو اسم در تا ویما پری کی دا خلق بے سوری تناستی او که خلق عبادت او شرک کئی کفر کئی ستا پیسا وی انا وی خا نشت لے وی سنگا نشت لے چی پا پردون شو ابودا لگی شو دا از برگی وچت کوزمکی لرو پرو او پسینا والا دا پاسا کینا وی تا سنگ دا ہونا وی پتہ بردناو دا سر پرے کم وی خا پرے میں دنے زمان چی پرے خاو دا وچی ایلے کابل اور سمید درے دلانا برو لے وی او نم چی لاس می دروا چی اچت تکلن نکی لدے رو برو لم دیکی سا حکمتو وی دا شیطان ایم وی شیطان ایم دا انسان پا شکل ایم وی اگا تاکی دا ایمان او دا نیک عمل طاقتو اتا دا اللہ دا رضا دا پارا دا اونی والو دا روان وی او نن دا خدای دا پارا نیر روان اگر درو روپے در باندی بندی شوی دی دا اللہ دا پارا نیر روان دا اللہ دا رضا نوچی دا اللہ رضا دا لنا ختم شو نو بات دا نجول دی حقیقت تے گوارے نن کمونگ دی مسلمان تا گورو مسلمان دا کافر پا مقابلہ کس پت بات دی با دیوا دا با دیوا ولی دا ایمان اگر طاقت روانا ختم شوی دی هر کار دا خدای دا رضا دا پارا نیر که کار دا اللہ دا رضا دا پارا شو نو دا انسان پا وجود کی طاقت و قوت و دا ایمان دا قد بیا اللہ پا پیدا کرد نو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی من سام رمضان چاچے دا رمضان دو جیونی ولی ایمانا یو خود دی مسلمان پا دی وجہ نیسی که زما ایمان پا اللہ و پا رسول دیو دا رتاغو چیوی نیسا دا یہودیت و دا عیسائیت رو جی ندی او بل احتسابا دا اللہ دا رضا دا پارا نیسی چیز پہ اللہ خوشا لکم نغفر لہو ما تقدم من زنبی ادم ماکی گناہو نبا اللہ ماکی دوست برکت شکر نشو نو حضور پاک فرمائی چی دا سی میاشتا باندی را لکری را لویا میاشتا او دا برکت میاشتا بیا سوئی فیه لیلتون خیر من الف شہر پا دی میاش کی اغش پدا کہ پا اغی کی عبادت دا ذر و میاشتو دا عبادت نا بہتر ری
چه دا لیلۃ القدر و تمم وایو اخیری لیلۃ شپو کی اوشپا دا زر میاشت دا عبادت نا پی دی یا وشپا کی عبادت بہتر دی اللہ دے تاسو مونتا را نصیب کی بیا دریات یا کال تقریبا سدا پاگتی جوڑے گی دا یویش پی عبادت دا اس برکت شکا نشو بیا فرمائی شہرون دا یو میاشتا جعل اللہ سیامہ فریدتا چه اللہ دا دے روجی پا مسلمان فرض کری دی چه کم مکلف دے بالغ دے پاگا روجی فرض دی کونه نیسی نو گنانگار بھائی لکا پسولی منز فرض دے و منز نکی حج پہ فرض دے و حج نکی او غار ہے بند نکرنگ دا روجی چه پچا فرض دی خام خواب نیسی او کبی ننی ولی غار بند وقیام لیلہ جعل اللہ سیامہ فریضتا وقیام لیلہ تطوعا بورا حضور پاک فرمائی چه دا رمضان روجے کو فرض اللہ فرض کری دی فمن شہد منکم الشہر فلیصم ہو قرآن کے اللہ ہوئی کہ سوک دے میاس سے تحاضر شو دا میاش پرالا نو دیرے روجے کا مخونس او دا رمضان دا میاش دا شپے عبادت تر تا زیادی دی زیادی چه مونگو تا تراویح وائی قیام اللیل ورطا ہوئی دا زیادی عبادت تے تراوی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم و شپے بی بیانو تا بے حکم مکو وی شپرونا کے رمضان را دے او آئیشہ بی فرمائی لنگ بے کلک لکہ سلیم یا لکہ پلانکی بڑے والی نو بڑی نی والی خو مطلب دا چی اغکارتا مخور کی نو حضور پاک مبارک بطول شپا پر رمضان کے عبادت کو اس بندہ رمضان تراوی کے بعد خلق پا تراوی کی سستی کئی نکئی حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ را رہی یو گوٹ کے یو کس تراوی کولے و پس خلق کو جمع کولا جمعات کے بل رہے کے بل قاری و لارو و پس صحابہ و لارو جو سنوک جمع زان زان لے و لارو او چا ختم کو چا مختصر تلاوت کو اگر یہ رضا تول دا یو دیتا ہوا لینا عبی ابن کعب رضی اللہ عنہ دے پا صحابہ کے خشتخت کولے قاری اگر تیوی ورمک کشا او دا تولے ورپس یو دیتا ہوا لینا نو تراوی بے کولے ختم دا قرآن شریف بے پکے کاؤ نو دمرا دشپی بے اگدے تراوی کولے چی صحابہ وی مونگ بچے کور تلالو نو یہ خادمان او خذبم پا شور با مورسرہ کاؤ چی شاہ بے پیش منی را کے گا جن سبار حقی جی کولا شپا بورتا صحابہ کرام والانو اسم پا حرمینو کے دغا طریقہ روانا لن پا حرمینو کے اغیدہ یو سی پاراوی دشپی اما کمو کرم اکی مو پا مدینہ منوارکیم پا تراوی کی یو سی پاراوی خدا سے نلک از مونگ دا حافظانو قویانو پجاند چیو کرتے ہو بس سپا قلار قلارو پا اتمینان لگ جائی مزیدار طریقے سرا لکا چی اسم ما پا خپل اندازہ لگو لی دا دو گینتے پاو باندی دو گینتے خوشا پا ٹیم لگی پاو باندی دو گینتے دو گینتے بلکہ شل منٹر پاس دو گینتے تا کلو رسے گی دا سیب پا اغی باندی وقت لگی گی او دیر پا اتمینان او پا قلار او پا طریقہ تلاوت او جاری ور سرا او بیا پا اخیری لسوش پوکے اللہ دے تاسو منکل بوت لے گی پا اخیری لسوش پوکے چی رمضان التکم خون کئی جناب دا حرمین پکی بالکل پا لکنو خلق پا مدینی منوری پا جماعت کیوی پا زرگنم نا پا لکنو او پا لکنو خلق دا مکی مکرمی پا جماعت کیوی پا لکنو خلق او جناب چی سنگ تراوی اوشی ما پا قبل گلائی تا بقتل او تراوی اوشی نو خلق لگون دے سوک زینو تلاشی سوک پا جماعت کے لگون دمشی دو گنتے دمکی دو گنتے یا یا ونی ما گنتے یا دو گنتے دمکی نو بیا امام دوبارہ تحجد شورو کی اتحجدو کے بیا خط قرآن شریف شورو کی اتحجدی دا سے اعلاوی کنا چھ قیام کئی رکو دو نا اگدا کی چھ ما گندے سالی و تٹنگی دینش کو اگدا رکو بیا دا روکینا چی روکونا پاسی نو قوما کئی نو اغد دوم رو گدو کی چی ما تا باز مرگروی عدی پاک سوئی میلا دا حضور پاک منز دے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم با حدیث کی راضی عائشہ بی فرمائی وی قیام بے اوکا بیا بے روکو دونا اوکا چی سونا بے قیام کرو نو بیا بے قوما دوم رو کرا چی سونا بے روکو کرو نو بیا بے سجدہ دونا اوکا چی سونا بے قوما کرو دا سجدو میانس کے نو دم را اگد دو رکاتا کئی آشپگ رکاتا تحجدو کی کل آتو کی کل آشپگو کی کل آتو کی کل لسمو کی او تا دو یقینو کے تیرا تراؤنا پی زیادتے مڑی دوانی میں دریو کی انتو تا پی خبر وروالی سلیل خوال ورکی کہ خلایا عبادت خود دلتا لیلکا پا حرمینو جی منکو منسا تراوی بھی دلتا کی
منقغه مولا پس من دواو چه کم زر تراوی کئی دا شیطان منتا پلکی چولی دی پپکی گیا ما علکا ولی یرا آغا جماعت کی تراوی زر در کئی گی خانو گورا اسی اخپلو کی خبر کئو دل تا کی تراوی مثال پتاور پدری پاوا کی کئی گی نو چی بل مولا دیر زر کئی سو منتا بے زر کئی پینزل لکھ منتا بے محکم کی کن اب انیمی گنتی نا زیاد پتو پولی نشی نو چی پینزل لس منتا مخ کی کئی نو چی تا آغا جماعت تا دینو پینزل لس منتا خوصا پلا را پتلو پتا تو لگی دن نو سر دقا دے اکلا سر تورا دے اکلا کتا تا خوب لزرزان را سے نو تا خوب لزرزان نشی رسولی را پینزل لس منتا خوصا پتلو برا تو لگی خدا خدا منز دے بدی شی منز کے ادرے دل دے بدی شی گنی کتا پینزل لس منتا زر تراویو کو کور تلار شے نو سر شالی بابا دیکھے یا سوک بدل سو روپے در کی کور تمخ کے تلیم نشے اکثر دے جماعت نمبر پا دروازے کی او بل سر بیا گپ لگئی یا چی تراویو کی نو پا سب یو بل تور مخ کی چیو گپ شپ شروع کی یا کہ کور تمخ سی کی نو پا کور کی گپ شپ شروع کی نو گپ شپ دے پارا قیمتی تراوی برباد ہے دا خبر اتر دے پارا قیمتی مل برباد ہے او اگا مولا پس من دلے چی کم مولا زر تراوی کی دا گناہ دا گوارے دا خودے دا منس پکاوی بنکے دا اللہ دا منس پکاوی دے تو یو بادشاہ تا چی ولالے یا یو افسر تا ولالے او اگے افسر تا مقامت تا ادھرے گے او تا غصر خبری کے زر زر وزر کے ابا حکم کی ربا سے زر کے رکھ کلا سلے دی خود مجلس پا عدد نے پوئی گی نو تا خود اللہ سر خبری کے مناجات دی منزو اللہ سر رازداری دا دان سر اخلاص ہے نو چی اللہ سر ترازداری کے او اللہ سر پتے خبرے کے او اللہ سر معیارات کے نو کہ پینزل لسمنٹ دی پیزیات ہو لگی گی نو پینزل لسمنٹ کے ساتھ سے خوب خرابی گی یا پینزل لسمنٹ کے ساتھ سے نقصان بہو رسی گی او ماز غبری خراب چی خشتخ کل تراوی چی مزیدار کوئے اور پقلار قلار کوئے نو پینزل سلوی سمنٹ پانزو سمنٹو کی کی گی خشتخ مزیدار پقلار قلار کوئے سورتو نو پکی لنڈی وائے پقلار قوم پورا کوادانا چی رکونا سمع اللہ لمن حمدہ اللہ اکبر لکا رب لکا الحمد خوبا کہ لکھو دے من نمو قوار کی مقدیان کو ادھر پسی ہوئی تا خود آگئی مقوار نکلا رب سمع اللہ لمن حمدہ اللہ اکبر چی اغسر نے غیتا دیا رفت دینم سر پورتا کری لو بیٹو کے بنے چوے امامان قمم خوبا کے گئے ما امامان خشتا منس کوے او کسو کوئی چی استاد زر زر کوے ویرا سے تمخ کی جزان لکوا ما لدغا منز را دیدو نا خودے پوری توقع کم وانا خودے منز پوری توقع کم حالا کسی چل بوشی دو سالور مقتدیان بدی کم شی کم ری دا قروری چی دل اللہ مقرر کری دا اغدا مقتدیان و پلاس کرن را اغدا اللہ پلاس کرن اس فکر مکوی دا دی خبری او مقتدیان تم میم چی کم امام زر زر کئی ورطا ہوا چی منگ لمن مخرابو زن لمن مخرابو پا قلار کو دا خود منز خودے منز خودے منز خودے منز خودے چه حضور پاک مبارک گوئے و حدیث کی راضی من قام رمضان ایمانا و احتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه چه تراوی چا اقلے او پا دیجی حتی دا مسلمان اللہ کو چالوم او ریام نکے نو اللہ برا تا گناہ معاف کی نو نبی علیہ السلام فرمائی چه دا شپے عبادتا دا رب العالمین تالی یو زیادی منذر کرے دے دا خودم گتی میاش دا دیکی خوبا اللہ راضی کے دیکی خوبا گتا کے چه دا گتا و کما نو جناب دا شپے دروازے رو جا او دا شپے عبادت من تقربا اغا انسانا تقرب فیه بخصلت ایرون زیو خبر اگر تقوم دی پوری تراو پوری دا عدد تے دا تا گنی حرمینو تا جی سوکلان شی کنا خودے گواری ال تپا غدو بیا خوش آئے دے نتنگی گیل دا دوڑے خود کم خوری ال تین خوری ال تا دیرے نا زیادہ دوڑے خوری پھر دوڑے تو دوڑے بھی ہو اغلا زیادہ خلق ہو خوری لیکن عدد سے جوڑ دے دل تک جی بس پا من پیریان لگی دے دے خارق لگی دے دے اور تلا خارق پا سوڑی باندے نی سوڑی لخوان ور کئی ترابی اور نکی اللہ خوب ور اور لگے یو بودے سوڑی کم خوری کن بودارا دے سوڑی کئی آیا اونا کرن یو سوڑی لان یو حکیم لان دا روم دیو بند کی طرح دا را حکیم تعلق یو مریض ولی لان ناغا سات لر اتلن ہوتا مال دارو لان سیتا کمی دارو دے ناغا ولا دارو تیار کروی دا اخرا وی سدی لا تا وی کیم سیو وی دا دارو خورا کنا وی کنا دی خورا سے ما کی وین یو نو لای بنے بلم خورا لیوا دلی لا خورا ک زے کم حکیم سیو ک دونا زے وی کنا دارو پک خورا ما نم دا ما می پاغان ولا دا ک کلو زے پک نیش تر دارو حکیم سیو با خپل شا گرنا تر وی لا گیر کی اوسو کم مضبوط مضبوطی وا کی وجود کی ولو دا خورا دارو زے پیدا نو ولی دونا دی ردی خورو شملی دی نو پیکا ولی دی سیبا نو کبابون دی نو شربتون دی خدای تا بول دا روجه خودی لپاره ده که ستا دا وجود خشی
خوراک کم کی جو وجود دی خشی نو تو خوراک زیاد کے نو بیا درقی دی درق رخ دی جو کری رخصت کے در سرسو پدری دیم نشی او بیا خوب ہم در دی سیب مالا خوب رازی خوب من در دی جتا خیتا پکی کولو پا کبابونو دک اکلا نو لگ خوراک تی اعتدال پکار دی خجنان نو دا تا تو تا اغا تقریر کوم چی کم حضور پاک مبارک صحابو تا در رمضان نیوہی وزمخ کی کری دی تو گت تقریر دی من تقرب فیه بخصلت کانا کمن ادع فریضت فی ما سواہو حضور پاک مبارک فرمائی چی چا پا رمضان کے نفل عبادتو کل دلب اللہ دمر ثواب ورکی لکا در رمضان بغیر چی فرض کری نفل و ثواب پچا بدلے گی پا فرض ومن ادع فریضت فیه کانا کمن ادع سبعین فریضت فی ما سواہو او چاچے فرض عبادتو کل دلب اللہ دونا اجر ورکی لکا در رمضان بغیر چی اویا پردو کی دورتا پا رمضان کی یوم مند سارو کو دا دی بدون اجر اللہ در کی لکا اویا دا سار مندو نتیری کری دا سورا دا برکت میاشو وہو شہر صبر حضور پاک مبارک فرمائی دا صبر میاشتا صبر سر خواہشات و نبزان صابر رکے دا دورے نبزان صابر رکے دا خوراک نبزان صابر رکے دا عبادت بزان صابر رکے صبر بندولو تا ہوئی دا اللہ پتا دے دارے کی بزان بند کے والصبر ثوابه الجنه حضور پاک مبارک فرمائے کہ دا صبر ثواب دے جنت نہ بلشے نہ دے نو چے صبر دے کدا خوراک اس کا کو خواہشات نہ نو پروردگار میں جنت تر کی وشهر المواسات او دا غم غم دا یو بل سر دا خیر خیر گلے میں آشتا شهر المواسات یو بل سر خیر خیر گلاو کا ستا وس کی گی چے گاوندی دے پیشمنے ورکے غریب دے دا وس نہ کی گی ستاوس کی گی چھے گاواندی داری مو جماعتے ورکے چھے پی گاولے دی پخے پلے یو پی نشمت دانے دی گاواندی لے لے گا چھے کجوری دی رو لے یو لدو لدانے دی گاواندی لے لے گا یو پلیٹ ترکاری گاواندی لے لے گا غریب لے لے گا لازم انہا چھے گاواندی دی غریب دے کہ غریب نرے مالدارم نرے یو بل لے لے گے ممکن دا تا چھے کمشے پکڑے اگا بنی پکڑے اگا چھے کمشے پکڑے تا بنی پکڑے یو بل سر خیر خیر گلا چھے وطا ہوئی مواسات یو بل سر خیر خیر گلا میاشتا خیر تے گلے دا دا صفت گیا پا مسلمان کی نشتا قسم دی دی ازمود پا غذا کی او صحابی فرمائی وی دمانا ترد وی زخمی شو نوی آغا او بے غختے نوی دا پا من دا میں مشکیزا کی او برا ہوئی ناغا ترد وی دا میرا ہوئی وی جراو میرے ناغا سا اخوا کی بل زخمی دی او بوتا دا سی پا غوارو کتن شو باندے وی ترد وی ما تشانو کجد لے ہو سی وی اغلا میرا ہوئی وی ناغا اخوا کی بل زخمی دا سی او بوتا پنیر میناو کتن وی اغا ما تشانو کجد لے مخکے کا وی امی مخکی کا وی راغ خواہ کی بل زخمی دے ابو تدا سے پڑی رمینا و قتل وی اگر اشارہ کا چی اغلی ہوسا وی چی اغلی میں اولی اغنی سا قتل ہو وی یو اپس چی میں اغنی دریم لر اولی اغنی سا قتل ہو چی اپس اغنی دویم لر میں اولی اغنی سا قتل ہو چی رتا اغنی دویم لر میں اولی اغنی سا قتل ہو زن کدن وقت کی تن دا سمر خطرناکی اللہ دی منگو ساتی لیکن اغا وقت کی صحابی بلغ وقت کلی دی بخبر زن باندی نرو پدا شیطان سڑی تا وی یلا کجوری کتا یو گاوندی لا کجوری ورکلی او یو کلو کجوری دی ورکلی دا غل لسدو لو کلو کات پکی لسدو کلو کجوری یو مالدار سڑی دا پارا تیو رکو کجوری سے شیر دا دیر شهر المواسات نو دوڑے پیشمنی غریبانان خوچا گاوندیان یا رشتہ داران کی دکم غریبانانی اولا والا والے الگان والا والے وقا والا والے نقد پیسے والا پا خیرات کے ورکے حضور پاک فرمائی وشهر يزداد في رزق المؤمن فيه دا اغم ياسته الله پاک دا مسلمان روزی سے ہوا کئی یہ رشتیا خبر دا غریب و خلق و کرم پدا میاش کے خخوراک پخی گی اللہ ورکی پروردگار ورکی او چی بلسا چی بل لدے افتاری ورکر و جماعت دے ورکر یا پیشمنی دے ورکر اللہ با اوسا وچند چی دے اخلاص زیادی دل راقی بدل لرکی رزق زیادی گی کمی گی دا موا چی دل میں رزق ورکر اون اللہ زادہ کی او دریم سری وکان لہو مثل اجرہ من غیر انجن قطع من اجرہ شیعن دا اغر و جدار کے سمرہ سواد کی گی دا غب نکمی گی دا غدر و جیوم رسبر اجر اللہ تعالی در گی لکہ ما دل رو جماعتے ورکا
دته ثواب باندې کمیږي پر دې دروږي عمره ثواب الله مال راکی نو پر جماعت ورکول تو فائدې شو درې فائدې شو یو فائدہ سو ګناه باندې الله معاف کی ځنه فائدہ سو سد جهنم دا اور نه آزاد شو دریم دا هغه دروږي عمره ثواب دی دا دا ټول په یو کجوره دونه فائدہ ملایويږي صحابه وی قالو یا رسول الله لیس کلنا یجد ما یفطر الصائم په هر انسان سره خدا شینی غریبانانه چې بل لري جماعت وي چه غریب اغه سکای بلغه جماعت نشی ور کوله فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم حضور پاک مبارک او فرمایل یعطی الله هذا الثواب من فطر صائما على تمره او شربت ماء او مزقه لبن ودا ثواب الله اغه تعلم ور کوي چې یو کجوره تعالی ور کوي یو کجوره یا یو ګوت به تعالی ور کوي یا یو ګوت په ور کوي سونه درته آسان کړ یو ګوتو باندې او جدار دا دا کلام په دې کجور او جماعت ا دې دا نو چې په خپل ماتو خدا کنه پرې ما ته کپی تا جواب کنه کمی کی سلام راغل الله ورکی ها هغه ته ترور جما پرې ما ته تا غل کجور ورکا اب تا له کجور درکی فل هغه پاغي ما ته کا ستا ثواب دا غل تا عمر ثواب دا کوتو او دا هغه پاغي بت ما ته کې نو ستا دا عمر ثواب بستای دې کې څه بدیت پر تړي نه په خپل کجور واه خدای بنده جاهل دا مجول یو بل لور کې کجورات دما دي بس تا په کجور ماته کې په یو بل برابر ثوابونه نو ګوره وی دا ثواب هغه وی موږ غریبانانو ار کړی پرو جماعت نه مونی وی چې چا ګوټو به ورکړي دا په یو ګوټي ورک یو کجور یې ورکړه دا ثواب به رب العالمین ورکي او هو شهر دا میاشتا اوله رحمت اول رحمت دی دا ولنا الله رحمتونه جوړوي مالدار دی او که غریب دی او که ګناګار دی او که نیک دی او اوسطه مغفرتا نو چې دمیان د الله سره الله رحمتونه اوریږي نو دمیان په الله سره لکه به پروردګار وبخي او اخره عتق من النار او کسو ډیر ګناګار دی نو چې اخیری لس دا روجي ونتی نو الله به رس اور رس جهنم د اور نه سبا ذات من خفف عن مملوکه فيه چا چې خپل مرینا په دې کې کار آسان کړ نو کار ته به خیر دی لګ گزاره کوا په رمضان میاشت ما خپل عبادت کوا گزاره کوا او دارنګ خپل مزدور ته وی کار کم کوا یا غلام دی هغه ته وی رمضان نه خپل عبادت کوا کام کم کوا نو غفر الله له دا سړی به مله وبخي وا اعتقه من النار دا اور نه به الله ذات کی واستكثروا فيه من اربع خصال حضور پاک مبارک فرمای سلو کار پکیو کې شو کار پکیو کې سلو اس دو خصلتونه خصلتین تردون بهما ربكم پدو کارو خب الله خوشحالی کی پلو کارو کے پدو خب الله خوشحالی کے وخصلتان لا غنا لکم عنهما او دو کار داسر کے بقا مخا کر لا غنا خدا دو خلاصی نشتا فاما الخصلتان اللتان تردون بهما ربكم ہر کے اغا دو کار دی کہ الله پہ خوشحال ہو لشے الله پہ خوشحالی کی نو یو دا کی شہادت اللہ الہ الا اللہ دا اشهد ان لا اله الا الله پتی ہوا ہے قال الله لك خوشالي لا اله الا الله اشهد ان لا اله الا الله قال لي خوشالي نو موريس دلو بخي هغه او یاد را کړه در کوي کنه یادم دی ویلی بمی مرګرو او یاد را کړه یو حدیث کې راځي چې چا او یاد را کړه لا اله الا الله اوه نو الله بده د جهنم نخلاص کی او کله چا پلار یا مور په دوزخ کې پراتی او دا ولاو نو پروردگار به ولا غو دوزخی را دوزخ نه راوباسي صاحب د مرقات نکلی دی ابن عربی پای ولوی دی لوی عالم تیر شوی دی او دی بزرگ هم تیر شوی دی خو چې ما او یا زره کړه ته ځان لمو وي مور لمه مو یو او یا زره وي د پلار د پاره مې او یا زره وي او یا زره مې ویلو چې ته مې بخلې نو وې زمون په غوام کې یو لکو خلکو کې دې د قشق خاوند دی قشق دې ته وي چې په دې سترګو ته یو شی د زړه په سترګو ویني په دې سترګو نه ښکاری وتی ویني وې ما وی چې دا لکه راځي خلک غب شپ لګي یو دل چا دعوت کړو بیا دعوت کړه لکه کم نه کوي موږ هم نه وې دې کې دا لکه پجا وې ما وته وی چې لکه ولې جالې وې مور مې په دوزخ کې ولیدل وې ما پړه کې پټ هغه ته مې غا ونه کړ او ما او یا در یو نصاب پوره کړو چا ته مې بخښ دینو وې پړه کې مې هغه دې سړی دې الک دې مور توبه کړه مې چې پلا یې ما ته مو یا در ویلې دې چا ته بخښلې مې دې مې دې الک مور توبه کړه وې دې ساته هغه په خندا شو هغه الک اوس ما هغه نه پې کړې وې چې په خندا شو دې مې چې الک ولې دې خندل وې عجیبه خبره ده
دلک ساتھ ماں کی میمور دوزخ کیوں لی دلا اس میمور پا جنت کیوں لی دلا نوی ما تا دو خبر معلوم نشوی یو قرآ دے الگ دے کشف پتاو لگی رکی لا دا کشف خاون دے لکا دے ما پیکلے نو او دو امور پا جنت کیوں لی دلا او بند دے حدیث اگا حقانیت را تا معلوم جدا حدیث دا حضور پاک مبارک رشدونے دے دا اگا کشف پا حدیث معلوم جدا حدیث حقانیت دا دی صلی پا کشف معلوم نو او یا ذرا ذلا پا رمضان کے پاس آنا پورا کولے شے او پیدا بے سنگ گئی او دے سواب تے گورے چھے او یا ذرا ذلا تا پا رمضان کی ہوئے دوم اجر بے پر وردگار در کی لکر بغیر دا رمضان نے چھتا او یا ذرا او یا کر تویلی او یا ذرا لپا او یا کے ذرا بورکا تو جوڑے گی دا 49 کروڑ تے جوڑے گی تقریبا نا 49 لاکھ تے جوڑے تو زیاد جوڑے گی او یا ذرا چھے پا او یا کے ذرا بورکے نو تقریبا سلور سڑی شیدی جوڑی گی اندازہ ما تو اتنا معلومہ یو کم 500 لاکھ تی جوڑی گی نو دا انشاءاللہ عزیز زنانو تمو احساسو تم بیما پا دی شورو او کہا پا رمضان کے منگ سکو یو سر غیبت بل سر غیبت فضول گپ شپ دا پچی پا غالو دا دکان پا غالو پا جمعات کے لگے تسبیح پا 10 روپے تسبیح کے گیا پا 5 روپے دان لپیدا کے او پا دی شورو کے تو آیا با کنب ہو آیا زمدہ زمدہ کم ساسو مکی تاسو پیدرہ ماں پا کسی دی کتاسو یو تاسو پیدرہ نو آیا با انشاءاللہ کر دی رمضان کے ہر یو انسان او یا ذرا کرا تا پورا کے او زنانا تو ہوا ہے زنانا چھے اوئی تاسو لبال آگے اللہ جر بری زنانا پا دی کے تکلائی آخی تمہا نا پا یو دل لازم انا نن رے اوئے سبا دے اوئے بلو رز دے اوئے بلو دی رمضان کی پورا کے کہ اللہ پہ اجر در کے او یو دل یو ذل کی دی یو ذل پکے سلو پسے محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وعلی آلہ و صحبی زندہ و تروائے او یو ذل کو سر اشہدو موین خیر دے اشہدو اللہ الہ الہ لکہ بانگی کی سری سنگے ہوئی نوی پدی دو سی دنو اللہ راضی کی گیا و خدا شو دوی مو تستغفرون ہو تا اللہ نبقن ہو آنے دو سی دنو شو استغفر اللہ اللذی لا الہ الا ہو الحی القیوم واتوب الی دا یاد دی کنا کنی یاد استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الی کدام نیاد استغفر اللہ استغفر اللہ استغفر اللہ دا خوبی نشے کن یاد بنی دا استغفر اللہ کدام دا کنی یاد یا اللہ مو بخا یا اللہ مو بخا یا اللہ مو بخا یا اللہ مو بخا دا دروز کم از کم سل کرتا او بوایا کنا در رمضان میں آسا چی سواب مجھے اسی رب تسونا سے نجوڑے گی صرف عمل ہو کے او یو دا تذر اخفل طرف نے اوبل سے زمجاتو درود شریف پر نبی علیہ السلام یو سل کرتا سر آرام ارگلی کے خلاب ہم دا دروغ نخلاص شی لغیبت نخلاص شی گدورو نخلاص شی اللہ پر پر آزی کے وَأَمَّا الْقَتْلَتَانِ الَّتِي لَا غِنَا عَبِكُمْ عَنْهُمَا وی ہر چی اغت ور کارون دی چی تاسو تخلاصی نشد خام خواب ہے کبھے اتم دی فَتَسْأَلُونَ اللَّهَ الْجَنَّةِ فَاللَّهَ نَجَنَةُ غُرَرِ وَتَعُوذُونَهُ بِهِ مِنَ النَّارِ او دا اللہ نا اللہ پا ذات دا اورنا پناو غوارے نو یو لا الہ الا اللہ یو استغفار شو او یو دا چی خدا جنت راکی ورہ دوزخ نمی حسارتے دینا خدا مخلاصی نشتا خام خبر اللہ نا جنت غوارو دوزخ نا امان بطل اللہ پا ذات غوارو نو دا سلور کار شو خا لگی سر بیا واپس کو ما یو لا الہ الا اللہ شو دویم سے چیشو جواب راکی استغفار او درین سے چیشو دا اللہ نا جنت غفل چی خدایا جنت دن غوارم او یا اللہ استا پا ذات دا دوزخ نا امان غوارم دا سلور کار شو ومن سقا سائمان بیا نبی علیہ السلام دوبارہ وی چاچے روزہ دار نو بور کرے اور امک کی روزہ لوئے کن اس بیاوی اخر کے من سقا سائے من چاچے روجہ دار نو بور کرے سقاہ اللہ من حوضی شربتا لا یزمع حتا یدخل الجنہ وی اللہ بزماد حوضی کوسر ندل او بور کی او دیچے اگر حوضی کوسر او بور اس کی تر جنت پورے بتگی نشی جنت کے خوبیات پر نوالشتہ دینا نو دا بے حقیقے او پا ابن قزیمہ یو محدث تے دا حدیث اگی نقل کرے نو دا اغا تقریر وچے کم حضور پاک مبارک پا دا شعبان پا آخر روز او دا رمضان نا یو رز مخ کے فلو صحابہ کرام متداد بیان کرے نو ما دا تذکر بیان او کرو کہ اللہ پی منتا عمل نصیب نو رو دا رمضان دیر مبارک میاشتا عبادت پا کی ضروری دے سنگا ضروری دے یو صحابی فرمائی وی حضور پاک مبارک دا قصراغی او پا دا غکی ناس پا منبر پا دا رنبے پولے نوی آمین
نو چې بیا په دویمه پوړه کېناسته نو بیا وی امین نو چې په دریمه پوړه کېناسته نو بیا وی امین نو صحابه دې تپوڅو کې وسې مونږ کو دعا ونه لري امین خو تعالی په خیره یا په دعا کوي مونږ خو ونه لري نو چې په دې لومبه پوړه مې پکې خدا نو جبرئیل علیه السلام راغی وی چې څوک په ستا نوم یو ځای کې واغېستل شي او څوک درود پرې ونه وایي الله دې هلاک کړي وی مې چې امین په دریمه پوړه کې مې پکې خدا نو بیا جبرئیل علیه السلام راته وی وی چې کوم انسان مور او پلار جمدی وی دواړه یا یو او دی به خامخا خدمت کوي او دونه خدمت مې کوي چې د مور او پلار خدمت د وجدان جنت ته ورسي نو چې دونه خدمت یې اونته چې د مور او پلار خدمت د وجدان جنت ته ورسو نو دې هم خدای هلاک کړي مې چې امین نو چې په دریمه پوړه مې پکې خدا نو بیا جبرئیل علیه السلام دریمه خیر او پاک وی چې رمضان میاشت په چاره اله او دی پکې دونه عبادت او نو چې ځان پکې جنت ته ورسوي دون عبادت اونه که جدان پا خدای و بخی نو دیدیم خدای تبا کی نو ماوی چه آمین نو رو جبریل علیہ السلام غدن مقرب پرشتی چه خیرو کی او حضور پاک بند شخصیت پی آمین ہوئی دا دیکی دا شخصتا جدا و قبول نی نو اس با دون عبادت کرے جدان پا خدای و بخی او که دون عبادت هم اونه که جدان پا خدای و بخی نو بیا جبریل علیہ السلام خیره دا حضور پاک پی امین دی تبایی دا تبایی اللہ نے مساتی نو رمضان کی کوشش ہو کہ اللہ کی عبادت ہو کے تراویو کے اس کو شکر زمون پکلی کے حافظان دیر زیاد تھی یو یو ختم پکے ہو کے خپ طریقہ پا قلار قلارا او تراویو کے ختم تر زان میں لگتا ہوئے یہ رجیز نشہ مدرے دے یا پاور پا ناستا ہو کر اکثر یو کس پکے روانے جوڑ کی نو رو قل کل کی یو کس پکے غوبل جوڑ کی یا رنہ ختم تو پکے سا یا رنہ دا گران کا یا نو رو موی ذرا چا بس نیک نو گناہ والے گتے کدنه شي کولې غږ مکه وکور کا یا په ناشتا کا یو ګټ کې نه تکلیف یې درته نو په ختم بسوره ټیم لګي نو بخور نه ختم ګران دي کسان دي د ګور ګران دي ختم ګران دي یا سی او سالي چې خپل کاروبار د دي نو اګران دي ختم نو د قران شریف ختم تا ظلم بندوي ختم پکې وکي دا ډیر ضروری شی دی او د قران تعلق د رمضان سره دی رمضان کې الله قران شریف نازل کړی ټول کتابونه آسماني د ابراهيم عليه السلام صحيفه دا په ديار لسم رمضان په دریم رمضان نازل شوی تورات په دولسم رمضان کې نازل شوی انجیل په تلسم رمضان کې نازل شوی او د قران شریف متعلق ليله القدر چې اخیری کا مشبله پاره کې نازل شوی دی زمارو زبور په دولسم رمضان نازل شوی او څوک شپږم رمضان یې دی نو د قران